सिरात मुस्तकीम बयान स्तासु पमख के रारवान ने अजीजानो बास पर देखे दे छे सिरात मुस्तकीम चातवाई अरबी के द सिरात मुस्तकीम माना दादा समला और समलार पे इस्लाम की चात हुई दाबा सो जुमोन अस्तासो पमख के रवान ने अजीजानु समल आर चिदा आगा कौल ओ फेल द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जकच द समल आरे बांधित लो हुक्म ची अल्लाह खड़े दे नुदागे तशरीब या अमलन पैगंबर दुनिया त पेश करे अमलन कता सो आई चे समलार मुंस कोलो तवाई या समलार हज को लेता हुई नज द मुसलमान टोल जिंदगी चेता अगर टोल ज्वंद बपा अगर ढांचा बांधिया चोली चिकमा ढांचा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमान दोबारा जोड़ा करे नुतब हैसियत मुसलमान दास्ता फर्ज चित्तब अगद दरविश तो कालो नक्शा चिकम पैगंबर कौली और अमली जोड़ा करे थे अगब हर मुसलमान तैयार है और अगब द हर मुसलमान दस्तूर अमल भी सो गो रही तो पाकिस्तान के यो कानून दे अगर क्या कानून दे दे प्यरंग्यान खुदी पे बांधे नामद ताजीरात पाकिस्तानी खिदा असली दे दा ताजीरात हिंद औदा कानून जोड़ करे हो लंदन के लॉर्ड मीकाले अंग्रेज जोड़ करे हो द टोल हिंदुस्तान दफा उस अगर कानून बांधी दुई ताजीरात हिंद नुम तिलरिशो ताजीरात पाकिस्तान नुमी पी खेदे लक पखरा बांधी चेद नावे नाम के ताशोपदे मल की ओगोर है तादमल टोले फैसले पागा ताजीरात बानी की दागा अंग्रेज जोड़कड़ी कानून दागा कानून खिलाफ वर्जी चितो के पुलिस ते उन्नीस ताने तदे बोझी या वालात के देवाची या अदालत तदे चालान की या जेल तवास्ते या दे जुर्माना की ते बसारो चशमो माने चिद मल कानून
بیام ځان خبرم ساتلې چا سره چې تماچی او ټوپکی ګرځي اغي دینم خبر دی چې دفع 144 کې پرمٹ ضروری دے ناغا دے ڈپٹی کمشنر بنگلہ کی بدیر روپئے جمع کی او تا تبئی او پرمٹ ملاوشی چی تدومی آشتو دا پارا تماچا لیسندارا گرزولیش سرد لیسن اب ہم پرمٹ ہے اس پاغا پرمٹ کی ابل اورد یہ سڑے نیولے ہو ما تراغے وے چی نیولے ما تماچا ہے بیلے سنو من وی نجیا پرمٹ کی درے سلور روزی تیری نو 188 دا کسبلا دفعے پہ لگولے وا سڑے موالات کے او بیائی چالانم کو دو درے سو روپے بے جورم کرے بس سرو چشمی جورم ادا کو دیو ڈپٹی کمیشنر دا پرمٹ دلاسا اوالات کی مشپتے رہے او پا عدالت کی بیاد ودرے سو روپے جرم امور کے نزان خلاص کی دیو دفعے خلاف ورزی دے کرے دا دیو دفعے نو پولیس امونی وی دا تانے پا اوالات کی موا چولے او دا تانو اوالاتو نمو گو رہی او بیاور سرا ٹٹھائی مو گو رہی او اگا خستا خستا بیو نم پکی در اغلا او عدالت تے چالانم کرے او اتکڑائی مو لگے دے او جرمانم شوے او وغیر وغیر دا یو قانون خلاف ورزی دے کرے اغم دا انگریز دا قانون خلاف ورزی دے کرے نو سمر لوی چکار در تجو درویش کالا کی دا اللہ دا جوڑ کری قانون خلاف ورزی دے ٹولو مر کرے ٹولو مر اس پدے بیو خدا پوئی گی چی دیکھے بدر تسم رلوی چکر گی سبق ہے دا خو پا یو یو کیس کے با یو یو پیشی کی یو یو کیس کرام ان کاتبین ملائک دی ستاپد خیو گسی اگناس دی دا ہر او رضی رپورٹ ستا درج گئی دا ہر او رضی استاش پہ تکالا دیو کاتیا کالا دیو کاویا کالا دیو کپنزوس کالا دی دارے اور دی آرہ پوٹو نہ درج کی اس پدر اور از بچ اس وقت کس تاپی شیب عدالت کی نو قرآن وی چی سند عز زبانیان زبانیان ملیکی براو غارو اللہ دے امان رہا اب والا طالب دا رجسٹر لاس کے در کریش چودہ سٹمار زویا دا خربہ زویا دا پا پرادی وعدے کے بچے گڑے دے دا رجسٹر دے اس واخلا دیر تاجب رات ہوش آغا الفاظ میں پا دماغو کی نرازی چی دے قوم تے اوے موڈاڑے میں پی لکھش
د معتبرو کارډونو کې د واده کارډونه چې دي نو هغې کې که تاسو وګورئ نو متمنی شرکت بیگم او پلانې چرته به هم لیدلي کارډونه چا درکړي که نه واده کارډونه چا نه درکړي چپ ولې شو د واده کارډ څوک نه درکوي څوک هم غواړي ناړو واړه ته په سړو کې دي ما خیال اړو څوک هم سړي نه ګڼي که څه بلا ده د واده دې کارډ کې وګوره متمنی شرکت بیگم او پلانې دا د معتبرو کارډونو ابل اورز یو کارڈ راغ دیو سپیرو مزدور کارڈ نو دا مزدور کار کارڈ کی ام لکلیو چے متمنی شرکت بیگم او پلانے نو چې دا مې ولیده نو ډېر افسوس راته وشو نو بیا راته دا شعر را یاد شو چې د سوات سره رحمت الله علیه په لاره روانو نو یو هندوی د شپې په عبادت باندې ولیدو رام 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 ستوای ګورو کیه سات رام دا د هندوانو وظیفه ده نو دے راتاو شو سواد سے بہو دے مرگرو تاوئی چھ خال میں دے کونڈے پا مخ اولید خال میں دے کونڈے پا مخ اولید جنہ دے خواریشی چھ دیر نگ دی خالونا خال خال خوب پی جنن کن خزم مزم خالونا نمی والی اس خدا غریبان و خزی چو گورم زیب دردی پوری شونڈی سری کن ایسی روانی پدی والا مانے سرک مانے نا دا باگڑو دلاور پسی روانی دے دا غریبان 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 چرتے خمارا پٹیے دا سرمایہ دار وعدہ چی یو اور اس پورٹل کے روٹائی بھی ہو بس کس اخلاص ہے دا غریبان وعدہ چی یو میاشت مخ کے خزو دبلی خی دے والا نن ترور نکری دی راوڑی ہو دے والا نن مامی راوڑی ہو او دبلی دیو ڈولکی دیو سرناگان دیو دا دڑم زامن دیو اور تگڑی گی سے ایست ایستو خدا حلاک بچے حلاک تیسو خدا حلاک تیسو آئی جی سختی دا گرانی دا بیروزگاری دا تاسو بے روزگاری محسوس کو لے نو دا کارو نہ بم کو لے بے روزگار قوم خو دشتے خوب نہ ور دیا و دورہ دے در پا در و خاوری پا سر گرد بے روزگار قوم خدا سے بے روزگار قوم پا پردو جنجونوں کے دمانوں تا گڑی بے روزگار قوم اور بے روزگار قوم بچی ٹول اور بلیٹو نہ کہیں دا بے روزگار قوم بچی ٹول اور ویڈیو گیمو نہ کہیں دا بے روزگار قوم بچی
د سٹیپ میوزک سنٹرو کی بلو پرنٹ نہ کو دیس بیروزگاری نشتا نواز شریف تویم چه خیر خیریت ته خدای دی نورم مٹ پا بری کا چه ده دی خلقو نه خز والی خز دیس قوم لم چه تا خدای خب آلکا خریلا خدای اس میڑا ور کئی خریلا اس میڑا میراوی گی خریلا میڑا خر میلاوی دا خرا قوم دے ام خربو تیرا ہے خدای دی دسی بیروزگارا کی چپن ورائی پسے سلسل گزتو کنو ہوئے بیروزگارا قوم بچی چی اگر دشتے ٹیلیویزیون او ای سی آر پوگا کڑی او کور تیوڑی او پا مور باندی دا پردی سڑی گوری بیروزگار قوم دیتا غریبی دیتا ریس غریبی نشتا خیر خیریت دیتا امن و امان دیتا روٹے دیر آدھا جامعی دیری دی عرص دیتا گلاو نکتا اونا شکایتو خدای نباغی قوم یای انشاءاللہ العظیم دا اللہ دا قہر انتظار کوئے چھ دا سے گلچ در کی لکابل اور رضی چھ مصر لور قاہرے گن دے خار لے شل سی کنٹا یو گلچ پا زلزلہ ورکو درے زر خلقی دا بلڈنگو نو لاندے درو سپورے لامڑی ندی رئی سی دا دا گلچ انتظار کوئے کہ پچا کوٹے راکے نہیں پچا لنٹرے راکے نہیں اور پچا پا سرک روانی اور بلڈنگو نہ پیرو ندے قہر انتظار تاسو خود اخپل دمتوب اور کنجرتوب نہ منی کی گئی نا دارانتوب نہ منی کی گئی نا نہ خزے اور نسل منی کی گئی نا تماشے بدزان انشاءاللہ دا بنی اسرائیل چل بدر باندی کی گی کہ آخر کم پیمانہ شوئی جی توبہ و باسو نفقتلو انفسکم خپلو کی بیو بالمرکی دا عذاب بدر باندی رہے نو دے وجہ نا مادر تاردو کو جی دا قوم تکے دو تصور نشتا بیٹ پل خاص کر دا دے ملک دا نوجوان تب تا چی کمر دا خود دمرا باغیش ہو دمرا باغیش ہو چی پناہ پکو او سوک چی دی پسی گردی اور آئے راستے رہا ہو اغیل با خدا عجر خام خاور کئی تا دے خبری لیکن نن تا دین پا لبادا کہ اغا خلق پس ام خلق رامے عزیزانو یو لارا دا دے وقت یو لارا دا نور ٹول ملک گورے گپ سو دروغ و بیمان و منافقت سو ستا دا ملک سیاست چے دے اغای و گپ سو بیٹ کل جگرہ پا ملک صرف دے دا پارا دا چی تکوشو ٹٹو مالا را یو ڈالا دا دے وقت کے چی داغی دا وجی زما پا خیال چی آسمانی عذاب رکاو دے خاص کر صوبہ سرحد کے داغی کار دیر زیاد شوے دے چی غدا تبلیغی جماعت والا دا یو ڈالا نور دزمک پسر ٹول نظامونا چی دی دا ٹول گپ دے او دا خیٹ جنگ دے او دا اقتدار جنگ دے واحد اڈالا دا دا چی دی یو لق سلیری زر پیغمبرانو لار رانی ولی دا او کوشش دا کی چی دا سڑے دا دوزخ نبچ نو عزیزانو
خدای دی وقت در تا پیدا کی او وقت دی خدای در کی چه اوزگار وقت در تا ملاوی دو در دلی سره جوڑا ما د دغه بزرگانو بیانونه ما اوریدلی دی او د دوی عمل میم لیدلی دی او دوی سره نزدې پاتې شوی یم چې دې وخت کې دین په دغه ډله کې په دې ممبر د یو 35-36 کالو الک بیان شوی په دې ممبر هغه ځای کې زه ورته ناست عامې اوس هم په دې اړه لیکلې یو خبره وکړه په تقریر کې ما ته به د هغه په خبرو کې اشتباه شو زه د 500 کالو مولا یم 500 د الله مهرباني ده داسې شی نه دی چې ما نه اورېدلی دی او نه ما د نظر نه ګینې نه دی تیر شوی د هغه په خبرو کې به ما ته اشتباه شو وی عمر فاروق چې وفات شو چې وفات کېده نو وصیت یې وکړ چې ما چې په قبر کې ږدی نو زما په دې مخ خاورې ومږی نو کور والا ورته وی چې ولې وی دې دپاره چې په مخ مې خاورې مګلي او خړ مخ خدای ته ودرېږم ګوره که چېرته رحم یې راباندې ما ته اشتباه شوه چې کور ته لاړم ومې کتل حافظ ابن کثیر دا واقعا نن نه 1200 کاله مخکې لیکلې حافظ ابن کثیر حضرت عمر وې زما په مخ خاورې ومږی که حضرت عمر غوندې وایي چې زما په مخ خاورې ومږی نو ستاسو زما مخ ته شي زمون خو جزن کدنی و یالا نئی راول یا جامت لکلوی دے چی دے قبر کی دا مخ دا سر اگمال کرے خکائی نو چی دے پیرنگی پا شکل کے خدای لورش حضرت عمر خوی دا ما پا مخ خاور او مگئی چی خرم خدای لورش او دا چا چی دے پیرنگی شکل جوڑ کرے یا خدای لورش نو پاغبت سر حم کی دا سو خیال با نازیدانو عرض میں داؤ چه اهدن صراط المستقیم باندې عمل دی خلقو کرے و اهدن صراط المستقیم ایمان دا دی خلقو اهدن صراط المستقیم ایمان دا ابو بکر صدیقو زمان او اهدنا الصراط المستقيم ابو بکر ناس ته دا سیو کته ونه ده یو مرغای ناس ته په ونه کې ناسوری ته ناس ته و ډیر طبیعت کې و کله به یو وزر ګرولو کله به بل وزر ګرولو دا ورته داسې کته نو پجاراش اوی وچ کاش اے پروردگار اچ دخو دا مر گئے وے سمرا بے غم ناستا دا دنیا ام بے غم دا و آخرت ام بے غم دے دا آخرت حساب او عذاب ام ورت نشتا او دنیا کی هم څه غم نشته نه د رزق طلب شته او نه د دنیا طلب شته څومره بې غم خدای چې زه دا مرغۍ وی خو چې انسان نه وی چې انسان نه وی ځکه چې انسان دپاره څومره مشکلات دي نو هغه ابوبکر ته مخامخ وکړه دا یو ګډوری و کاش اے پروردگار اچ زدا گڈو رہے وے خلق والال کرے وے او پوری اورت کرے وے او بیاے خوڑ لے وے کچھ انسان نے
دد ابو بکر الفاظ نو پہدن صراط المستقیم باندے خود دی خلق آمار کرے عزیزانو پہدن صراط المستقیم باندے عثمان ذی النورین عمل کی چھتا پیغمبر بولو اپیواد سمر مال و دولت چور سرا چپ پیغمبر عاشق سن ٹولے پہ قربان ولی وہ زماں د محبوب دینے تقاضا داد چتا سرب پیسے اہدن صراط المستقیم مانے خودی خلپا پہدن صراط المستقیم خو حضرت علی عمل کرے خدا ما تسملار ہو گیا سملار ستا ہوئی چھ دزوئے او دلور وعدہ دی ویمن خدا تب ہوئے چھ خدا ما تسملار ہو گیا دزوئے وعدہ دی چھ نن چې د زوی وادي سپینګری پلارې د ټولو نه زیاته لکۍ پکې شته د هغې خنزیر لکۍ چې وګورې دا پلار خنزیرې زړه پودړه مورې چې وګورې چې په نکریزو روانې یا پوسکۍ چې یو قسم ګډا کوي کتلې خو به می کنه ازارا تام بلا سرنگ گاڑی تھوڑے بعد پسار دے بل لائی دایا ہی کرنے زڑا وکا کا مکا نہیں تو مادر زوی واد دے قسم پا خدا دے چی ما پستر گولی دری پلارے پا گڑا ماری دلے دا دا شاخای تاخای زامن خو پکڑیر گڑی کی کنا پلاری موری نکریزی مالا پا مخرازی کلا دا کور تزم آیا لارک خز روانی نکریزی پسری موری دا مخ کشی و سیبا دبلای ور پسی موری پکڑی اہدن سرات المستقی مسوادخو دارچا شد پیغمبر لونا وعدہ کری دی صحابہ و زامن وعدہ کری دی اگے تب گور دا وعدہ سنگا شر روٹائے وار کرے دا ولیمہ وار کرے دا ولیمہ ستا ہوئی اول خدا ولیمی پا تعریف زان کوئی یو سو کسانو دوستانو تا روٹائے ورکول دیتا ولیمہ حضرت علی وعدہ چھے دے پیغمبر دلور سراؤشو ولیمہ چھوا زوربشو ٹکڑا روٹایا ہوا پی دا پاس یو یو کجورا ہوا دا دا حضرت علی ولیمہ دل تا دروب جنی دا زوی وعدہ دے سیبا چھ گورے را کچھ زامن دا دو دو سو روپو گینٹے روانی کور دے اوران شچے اوران دیشی دے پینزو روپو اوری جی بخورے دو سو روپو گینٹا حکومت تاو گورا کخدہ پاک حلاک کی سٹیٹ بینک کی دے روپائی لوٹونا ورکائی نا پر روپائی لوٹونا باندے یو دے سلو کاپائی دے روپائی دے لوٹونا پر یو سل سلویخ یو سل دیر سٹیٹ بینک نا خرسی ولی چاپ دے دغو کی لگی دا گینٹو کے چھے دورہ دے گورے سے بدا اللہ کانا گینٹے بے روانی کری دگا اوری جو لے بتا سننے اندر کے دیر تلی خوڑے لی بمی خدا ہم پہ دستنو کی تاسو آئے پہ ایمان چھے پہ دے زمانہ کی دا ودونا دے دے قابل دی چھے سڑے ورشی اور اٹھائے پہ کیوں دا دے قابل دی
دے چھے غل چرتا غل درے تور شی او دا دے ٹول سو بسرات غل پکے پراتی او اغاوی خوی دا دا غوری جنا غل خوراک شا ولی تا دا پیغمبر دا سنت و خلاف اکرو پیغمبر وی من را منکم منکرن فلیغیرہ بیدہ فإن لم يستطیع فبلسانہ وإن لم يستطیع فبقلبہ یو گناہ دیو کتا پلاس منی کا پلاس نشکولے پجب ورتا ہوا ہے پجب ہم نشکولے پزڑکی ور سرا قطع تعلقو کا ورزما پدے دریو کے دا پیغمبر پا حدیث دا ترو آؤٹ قوم پاکستانی پہ یو ایمان نہیں دا معتبر و وعدہ پہ نشترحال کی چی التور خلاصی سرا دا خزو دا معتبر و وعدہ چی پہ انٹرکان اوٹل کی التور خلاصی سرا دا بیگمات دا غریبان و وعدہ چی التور خلاصی پہ دے حدیث دا پیغمبر دا مسلمان عمل ماتو خواہ دا شیخ عمل پینیشتا دا جی عمل پینیشتا دا مولا عمل پینیشتا دا سوٹی سیب عمل پینیشتا دا پیر سیب عمل پینیشتا دا حدیث با پا پیغمبر دا پیغمبر دا ٹول قوم پا قیامت کے راٹنگ کڑی کنا نسا غوری جو تبتا سو ٹنگ سنگش لا پا کی آوازو کی شیخ سیب ہوئی لگا دیکھ وہاں خرا ہونا ادھا دیکھ وفا کو لگا نرم امی کر خرس احلاب امی اوسا دے حدیث تا گورا دامیہ دینا صراط المستقیم من رآ منکم منکرن فلیغیرہ بیدیہ ٹول کلے او مالت پیرا ٹول شی چی کور دیوران شد آکار مکاو چی نی منی وی نی سی چی نی شی نی وی پا جب آو نی ٹولا مالاو ٹول کلے تی بھائی کاٹو موت چا دیگونا ور تسخاشی و سپوت ہے وار وہ بکئی جائے یہ چاکڑی دی تر سا ما تسو گوئی جتا وادلہ یا رجی کارڈ میں در لے گلے تر نامز ما سکا زندہ زوئی وادلہ سوکراغوارم اور نو چالا ورزم ندلور وادلہ سوکراغوارم دلونو وادو نا پوری دمیر دین جماعت شد مولا دلور وادی کارڈ چاپ میری دختر کی شادی ہے اور اپنی نیک دعاوں سے راشی رسخطیں کہیں راشی ویدہ نور میں بے گالا رسخط کہیں چھے خدا ہے دی بے اخبونی بیڑا دی غر کر دلیر وعدو کارڈونا و خلق والا راغختن دا سڑی زامن یہی کب سپی داستاسو ملک دے ہو داستاسو وطن دے ہو داستاسو معاشرہ دے زمونگ عمر خود پتہ نشتا چھے گینٹم نور پاتی دے ہو کنا ایس پتہ مونگ عمر تیر خو اسی خدای تاو دا خدای غلوی عوردی تاو گو رئی سرونا دی در پوری کاری در پوری ندی تلی دی لک پا دی معاشرہ کی سو چکے چھے دا سکی گی دا ملک و دا قوم کم طرف تا روان دے دا زمان خزی و لون و زامن کم طرف تا روان دے دا خدای غلوی و رضی تاو گو رئی لگ سو چکے چی دا سکی گی لگیا مون تا سپکار دے دی تا سو چکے اغینا پس بھی آپ مونس کے اہدن سرات المستقیم وائے کہ نید آہدن سرات المستقیم تکے کٹ کے
اهدنا الصراط المستقيم دا مانا دا چه یا با دا لاس جهاد کے و یا با دا جبی جهاد پلاس زور در کی نئی دا یزید و بادشاہی وی نو دا جبی غذاب کے پا جبا بوے چه او قوم تبا کی گئی او قوم حلاک شئی تبا کی گئی دا سکو حضرت محمد امین صاحب دے خدا او بخی اگر بوی تسبیح پلاس کے پا جماعت کی کے ناس تلخو خون کوی تسبیح پلاس کے پا جماعت کے ناس تلخو خون کوی لیکن تورا پلاس کے پا میدان کے ادھرے دل دیر خون کوی تسبیح پلاس کے پا جماعت کی کناس تلخو خون کوی لیکن تورا پلاس کے پا میدان کے ادھرے دل دیر خون کوی جماعت کی کناستا و تسبیح را غستلا اگدو اگد نفلونا کول دا خوارتو کولش لیکن تورا پلاس کے پا میدان کے ادھرے دل دیر خون کوی تورا رو باسو میدان تروزا جو بدبخت قومہ تباہ کی گئی ہے دینہ یرے گئی چکلی وطن کی دا چاواد تلار نشی یا مڑی تا مڑے جوندے بدر سر خلق پہی دا دوی دے خدای مڑی ہوئی دا دوی دے خدای اگا جوندی ہوئی زندر زم ستا وادلت تا زما وادلت بندرازی خدای دے کور وان کچی رانشی زد واده چا تویم ننو مال رازی تا زد مری چا تویم نن ابل کالی زمات رمرو تاسو دی جماعت کے سوکتے خبری دم رمیم ندیو ایلی چی دعاو کی زمات سکت رمر دے چی خدایو بخی پتاسو میں دوام ننکر دومی آشت مخی میں سکت ترخزا مراو تاسو خبری مسکلی تلارمو کتے مکنستو اور خخم دا خپل کار کا دغه چل می تر سره مو نه دې بالا مارای کې څوک خبر وو نه دې مالک کې څوک خبر وو بس ټلیفون راغ زنانه می ځان تر واغسته اوره نه خلاصې نه مړو خبر خبر دا دمړي خبر ګرځول خلاف سنت چټه رولي مولانا بجدگر کو مطلع کیا جاتا ہے کہ پلانے مر گیا خوش ہوچی مر گیا وَيَكْرَهُ اعلام المیت فِي الْأَسْوَاقِ وَالْمَحَلَّاتِ دا مری خبر گردول چی دی دا مکروح تحریمی دی چی دا مری خبرونا پا پریڈو باندے ہو پا ٹیلیویزن باندے ہو پا اخبار کی فوٹو ورکی ہو اخبار کی بیان ورکی پلانے مر گیا نا بس مر شو دمر خلق خبر کچھ کبرو کنی او یو سو کس ہے جنازہ ہو اس پا جنازہ کی ولاڑے بلاور دلتا ہے جنازہ ہو ادھرے گئی خلق را روان دی ادھرے گئی لدے دمر پنارا ٹپا شپ ولاڑے دیم خلق ستڑی سڑے پکی خپلی ننبری جوڑی بیادا شیخان پکی چکوی سفینہ سب کئی بڑی ہوا ہے بڑی ہوا ہے بڑی نا پر تو گو باس ہی ہوا ہے دیختی ہوزا چی ہوزا بلکل دا سڑی توب دا کتارا دا قوم نی مڑی دا سڑی توب دی اور نی جوندی دا سڑی پولارے زمان خفتی خوبی گی پولارے حلاک اورے گئی را روان اورے تاسو اخری قرآن پدا جماعت کے چناس دی تاسو دے خدای دیر سی پارے قرآن ہوئی چی دے سمرہ ملو جنازے تاسو کری دی تاسو پدے اڑکے درد پیدا شوئے دے چی خدای دے منی سرا با بیگالے سکی دی شوئے ایسی دے کو تک شاہن دے ولانی ہے گی دے دا جنازے کے ہوئی دے واللہ کے دا گئے امام ہم پیدا شو ورشی دے کو تک گئے کہ دے جماعت امام بناستی راوی باس تاسو پوئی شکا دلتا نرائی دا
چې پولیس سړی ونیسي دومره منډه دې خپل مړي پسې والي ده چې ده سره به بېګاله څه کېږي پولیس خو به هم نیولي رانیولي یې که دومره منډه دي ودرېږي یو خلک را روان دي جنازې نه یو نخره جوړ شي بیا چې جنازه وشي کېنئ وروره کېنئ ټول کېنئ دوا وړ دوا تاسو د خدای او قرآن بیا ووئ چاسی ملا سوچت کری که دل تا سا درد بھی چی یا اللہ دائی با بیگال اتا تا پیش کی گی معافی ورطا ہو دا دردی رکی چل آو دعا ورطا ہو کی جخدا پاکی ہو با دا لفظ صرف پا دی جب ای که دا دغا زین اخکتا نی او دو جو ورد دوا گم جی دوا گی جخدا پاکی دا سی کی دا غتم گورم غوٹی تا چا غوٹی غتا دا کنا او سابون دیر دے کلک دے نظمون مری او جوندی چی دی داد مردودان مردود مویا مردود دی نفیت یا ندرود وی مردود مرشو نی دعا و او نکی درودو او مرگ سنگو دلی کراج مویا کوئی رونی والا نی مرگ ممناس اهدن الصراط المستقیم لاری نیو طرف تیه والله العظیم کتا سو خدای پری پا خدای قسم زب پا خپل زیرانی ولی چلوه لوه غرانگ با دیوالی مخکی که گا دو زختا او تاسو بے پا خپل زیرانی ولی